دروس بادشاہ هغه خو خدای نه منی نو دل اعلان کوي چې څوک الله منی ماته دی وخی یو غریب سړی وتا مجلس کې پاسې دوی صاحب ته جواب وکړ وی اعلان بالکل اجازت دیتا تا او کې اعلان وی ته څه وی چې څوک خدای منی نو ماته دی وخی وی او وی ته عقل منی وی او وی ماته وخی عقل وخی وی عقل دلته دی وی کم دی او خلا خو زړی دا خو عقل نه دی دا خو مازغلی دا خو عقل نه دی مازغه خو د سپیم شته عقل یې شته سه زړه خو د پیشوم شته عقل یې شته سه عقل وخی شابه ماته عقل منی تیم منی دنیا منی چې عقل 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 وخی ماته عقل وی دلته پروت دی که نه پروت خبره در او باسه ماته وخی په لاس کې که نه بالکل حیران یو سړی ته خبره لږه خطرناکه ده خو زه به یې کوم یو سړی ته یو مولا وی خدای شته وی یو وی د خدای د وجود څه دلیل دی وی ستا دا اندام مخصوصه دا غټ اندام مخصوصه د خدای د وجود دلیل دی وی بوجه چې ډکه یو ته لا وړه کې نو شیته غرضی کې کنه نو ستا دا بوجه خله لاندې دا نه په مدي تړلې شوې ده نه ورته جرندا شولې شوې ده بالکل بند د ساس کې امته لاندې نه دی نو خو بری نو شیته نه چیږي کنه ستا دا بوجه خله لاندې ده بوچه خوله دې لاندې ده نه چا په مزي تړلې ده نه ورته چا ګرندا چولې ده نه چا په بوسخه دغه پړي باندې تړلې ده او شی په کې او دومره ډکه ده چې ارد بیا ارتګر دی بوچه دومره ډکه ده چې ارد بیا ارتګر دی دا خوله چا باندې کړې ده امزه آتا و غایا منی خدای کنوی بس مخی نور مزا ما او منو ما خدای منه لیده مخی منه ده دنیا دی خبر ادا دا چې الله غ پښتانه وي بخوا پښتانه سمړ سم مسلمانانو قسم په خدای موږ هم چې ګل سم مسلمانانو وا پښتانو کې بس وي هغه وي چې خدای پیژنې په قدرتونو به پیژنې دا پښتانه وي ګرمه نه به پیژنې چې دا ګرمي خو چاره اوسته ده یخنه نه به پیژنې چې دا یخنی خو چاره اوسته ده د نور نه به پیژنې چې د نور کې دا ګرمي چا پیدا کړې ده د کائنات نه به پیژنې او د خپل وجود نه خوره یو شی خوره او په دوه لارو باندې وزي په یو لار په یو شان وزي په بل لار باندې متیازه وزي او کدا یو له هارون الرشید نه او چاته پوسوکو ته وی هارون الرشید بادشاہ نه ته پوسوکو وې کچرته داس یو ځای کې ته بن شي جتا ته وبنه ملایوي او تا ته سوکو وای چې دله یو ګیلا صبح در کوم خدانی ما بچی راکا وربکه هغه چې زمرم په بچی سره کوم ټول نه پاتې را چې زمره متن د لاسه او بالکل نشتا داسې ځای کې ګیرې نو چې زمره ما ټوله بچې بالکل بدانی مور کوم خو جباله ګیلاس وبره کی وای خدای نه به خدای ورک لاغه د ګیلاس وبره کړې اوس یې هغه به اوس کله هغه د خېټه کې ون خته مودیا درې بندې شو هغه وزینا او چلتا کې له جوړ کړې چې مودیا دې بندې دې بندې دې بندې دې اوس وخت کې تیټر د خلک ورپاس کی کنه دا مودیا دې په دې نوبتې وباسي مودیا دې وباسي دا شیخ واخونو استاد یو سړی راشي او هغه در ته سوي او دا ګیلاس وبه در نو باسم خدا باقی نیمه باد شي راګه ته وکې نو چې زه مرم اوس نو زه بچې سو کوم دانی مه بچې بور کوم چې مان اوس هغه متیازې وبه سي په پتا ولګې دا چې د ټوله بادشاہ قیمت یو ګیلاس وبه دي یو ګیلاس وبه باندې نیمه ورکه او دا یو ګیلاس په خو باقی نیمه ورکه نو څونه ګیلاسونه موږ له خدای پاک راکای څومره خشته اوبه موږ له خدای پیدا کړې دي دغه راځي ته اوبه د حکومت په اختیار کې نه وړو خو سر خوړې دي زره د چینو مینو او زره د غوړو مانو هغه خوازي سر خوړلې دي خدای په موږ پر رحم وکړي او چې د اوبه د حکومت په لاس کې نه وي که د اوبه د حکومت په لاس کې په کنټرول یې درکول بیا ورسې کول او که ساده حکومت په لاس کې چې موږ هوا کم اخلو والله چې بجرجان دی خو پندش په ته ګیرنه په یو وخت کې سارا کاږي نو بس کو دی باندې په هون په حکومت تر تاسو چې تاسو له بناتو نه وای مهرباني وکړئ خو دا د ما ته وکړي دی په دغه ناتو نه وایو دی په دغه صفاتو نه مګي او شیرو نه مګي خو دی بلا نه مخلاص کې ها او جنانه دا خدای سره نه نه امت ها ناتو نه وی صرف د رسول الله مبارک صفت کوي ها صرف د پیغمبر مبارک صفت کوي او نور پستر ګنا بینا دي لیکن قسم به خدای پاک داسه خدای روزي ورکړي جلاته به یو قانون نه وګوري په جنانه داسه ده
داسې روزي خو امین ورسره ناستې ټوله ته هغه وخوري د چې روجي دته ور مخامخ کړي هغه بل یو ځای کې ناست وو چې موږ ډوډۍ بنده کړه خلاصه موږ چې بچرجان ته مې وکړه هغه ډوډۍ کې ار سو هر قسمه نعمت وو خو چې دره ختمه بچرجان ته صرف د روجو بوساړه پرته وه دته چې روجو بوساړه پرته وه بچرجان ډوډۍ دې وخوړه وی غرم کړم امین نه ټوله ار سو واله او ته چې بوساړه د روجو تا ته هغه وده دمارونو رزق جون عزت ذلت اولاد بچی دا ټول د چا په لاس کې د الله په لاس کې ورنه کو موږ به لویې نه کو او موږ به د اسلام په دې درې واړو میدانونو کې د اسلام خدمت کوو ښه یو میدان زما وجود دی موږ به کوشش کوو چې په خپل وجود اسلام راول دی کې به کوتاهي ما کې د دنیا شته تو بل اول دا کوشش کوم دیم بزه اسلام دا پارا کوشش کوم چې معاشره کې زدا سے جن تیر کم چې زمانہ گاونډی تا رشتہ دار تا خزه تا بچی تا لور تا مامسایا تا افسر تا نیک تا زمانہ ضرر نی نیک نہ زمیدار تا دا افسر نہ کلاس پور تا ضرر نی او درې میدان عمل وسی زمارونو اب د حکومت بسطی چې د حکومت بسطه بم داسې نظام له زه کوشش کوم خیر په دې درېمه به انشاءالله بله جمعه خبره وکړم د اسلام درې میدان دي زما رونو سو درې بې میدان د اسلام دا زما دا نفس دی زه به په دې خپل نفس اسلام نافذ کوم خپل نفس کې د سر د ویښتو نه والا تر د خپو پورې به په دې کې زه مسلمانی راولم دا به زه کوشش کوم چې زما ټول وجود په اسلام کې پټ شي او دا اسلام داسې یو قلا ده چې زه مکمل په اسلام کې گیر شم لومبی به زما دی ادخلوا فی السلم کافه یو معنی دا ده یو معنی دا ده زما عقیده به د اسلام عقیده آمنتو بالله به آمنتو بالله و ملائکته و کتبه و رسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت الله بمنم يو بمنم دا الله كل صفاته لجسوم رضي غبا منم في غمبران بطول منم كذا الله مقدس في نيكان او دا الله مقدس مخلوق دا امت دا هدايت دا فارا الله رجلي دي او پاتولو کې خیری پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی په دا الله دا پیغمبرانو سلسله ختمه کړي او قران به منم او ټول کتابونه به منم او پټولو کې خیری کتاب به قران منم او د اخرت ورځ به منم جنت او دوزخ به منم فرشته به منم تقدیر به منم د خدای علم او تقدیر د خدای علم ته وي چې څومره خیر او شر دی دا ټول د الله په علم کې پراته دي قبر به منم د قبر عذاب د قبر خوشاله به منم جنت دوزخ پول سرات چه وطوی دا با منم جنت و دوزخ عمل با منم دا عمل انجام چه تل دا دا قیامت پر دا با منم دا عقیده شوال اول او دویم نمبر سه شهره دویم نمبر سی دا اغا دا ما اعمال دی اعمال بام دا اسلام مطابق بام منز بنیس کوم روجه بنیسم مالداریم حج بن کوم مالداریم زکاة بار کوم دا زما عمل دی نیک عمل بکوم دا گناه دا عمل نبزان ساتم نیک عمل اغا چه اللہ و رسول ما تخول دی ابا کوم مال اخوخ کرده دی کوا بکوم گناه اغا چه اللہ و رسول ما لنده اخوخ کرده ویدان تی ساتا اغی نبزان ساتم دا عمل شو اخلاق بم خساتم اخلاق بکمی کم اخلاق دا محمد مصطفی دی صلی اللہ علیہ وسلم بعیستو لیو تم من مکارم الاخلاق مال چه کم خول خوی روڑی دی اغا خوی بساتم خشتخ وی دروغ بنامه کنزل بنکم کلی خوی به استعمالو ما خنده سره به یو بل سره ملاویگم پا رول تندی با ملاویگم پا ستق تندی با چا سره نملاویگم اخلاق با دما دیر خشتهی چه دمان چا تا ضرر رو نرسیگی معاملات بم زمار ده اسلام مطابقی اغشتل خرسول اجاره دا بم طول ده اسلام مطابق بی دا بزه تیرم نلومبه د اسلام د عمل میدان سه شیشو د انسان خپل وجود په دې شپږ نیم فوټه وجود بلاول اسلام نافذ کې دا به وګوره حتی که د مارونو زما وجود څه کې زما لباس بام د اسلام مطابقی زما لباس بام د اسلام مطابقی زما شکل بام د اسلام مطابقی دا هم لاک پیگه پا دی خبره
زما شکل به د انګریز مطابق نی، زما جامه به د انګریز په شانتی نی، زما جامه به د اسلامی اب د انګریز په شان بنی. انګریز تیا نه چیز وټی ناچو، انګریز چې کسنګ سر ویخته پری دی هغه څه به نه پریږدم. انګریز ګیره خبرېد خی زه به خپرېږدم، زما د پیغمبر سنت دی، شکل کې به د پیغمبر په شان دی. ډېر خلک دلته بعضې بې وقفان یو خبره کوي، دا په دې فیسبوکونو میسبوکونو راځي، ډېر قمقل خلک وایي. تاسو وایئ چې د انګریز دغه دي دا څه ورته ویلې کېږي، ټیانې دی او د انګریز پلانکې دی او پلانکې دی. وایي د انګریزانو اوسېدونه خو تاسو پیدا اخلې کړه، لوډ سپیکر انګریز جوړ کړی ته فایده اخلې، پکې دله کافر جوړ کړی دی، اے سی دله کافر جوړ کړی ته فایده اخلې، موټر کافر جوړ کړی ته پکې ګرځي، پل دل انگریز جوڑ کرے تو پیدا پاس آزی، دارو دا انگریز ناراضی تے استعمال ہے. دیر خلق دا ہوئی ڈاکٹر دا انگریزانو کتابو نا گوری ڈاکٹر پہ جوڑ شی، انجینئر دا انگریزانو کتابو نا گوری انجینئر تے جوڑ شی، جز دل انگریز جوڑ کرے تو پکے حج و عمرے لازے. او دی خواوی دا دی داری داری خدای دا قمق الخلق دی منواو چے انگریز دل کمشے جوڑ کر دا غی استعمال منہ ندے. اخو با مسلمان یو شی جوړ کی انګریز به استعمالی، انګریز به یو شی جوړ کی مسلمان به استعمالی، مهم نه نه دی. انګریز به کپڑا جوړ کی به جامې جوړ کم، زه به کفن ملی له جوړ کم، مسلمان به یو شی جوړ کی انګریزانو ملکونو ته به ځي هغوی به فایده اخلي. دا خو په شریعت کې منع نه دی. ہاں یو سیز دی دمو علما وایي چې نن دی زمانه کې به د اسرائیلو جوړ شوی شی نه استعمالی، د فرانس جوړ شوی شی به نه استعماله. ولې؟ هغه ستا پیغمبر پسې نښتې دی، هغه ستا د پیغمبر د سرکاري سطح باندې توهین کوي او خاکې جوړوي. او اسرائیل ستا مسلمان د بیت المقدس پسې نښتې دی، نو د هغوی اشیدونه مه استعمالوه. مطلب یې څه دی؟ چې د هغوی مصنوعات ته استعمال نه کړي چې د هغوی معیشت کمزورې شي، د هغوی پیسه لاندې لاړه شي. او دنیا ولې څه چې څوک جوړ کړي او خرڅېږي نو دله د هغې ګټه راځي. او چې کوم دکاندار دکان واچي او سامان یې نه خرڅېږي نو هغه ګټلی نه شي، هغه رو رو بربادېږي. نو پرېږده چې دوی اسیزونه جوړوي او مسلمانان یې نه اخلي، چې معیشت دې کمزورې شي، طاقت دې کمزورې شي، ځکه دا ټول طاقت د اسلام او د بیت المقدس او د حضور پاک خلاف استعمالوي. نور پخپله که زه د انګریز لوډ سپیکر جوړ کړی دی استعمالوم، انګریز ګړی جوړ کړی زه اچوم، پروا نشته. دا په شریعت کې خو منع نه دی. حضور پاک او د شام د کافرو د ملک چوغه راغلی و رسول الله مبارک چوړی دی، د شام نه راغلی. هغه وخت شام کې کافرانو او حضور پاک استعمال کړی دی، هغه خو منع نه دی. ہاں نو بیا ٹائی ٹائی بلشے دے دان پہ کا رسول اللہ مبارک فرمائی من تشبہ بقوم فہوا منہم، دا کافر اغا شعار بنے استعمالے چی اغا استعمالے بیا با اغا شان شے اغی سر بزان نمشابے کے دا با بے وقفان خری خرا پا پیس بک کو دا قسے بجوڑے کی دا مولیان تاسو ہوئی دا انگریز شے جب ٹائی اگوئے چی ما چوا اگدے کالر اغا استعمالی نو میں استعمال آوا اغا سے مکہ نو دا اغوی سیدون خود استعمال قم اقلا دا اغوی سیدون استعمال لول جدا دی او دا اغی پشان جامع غستل جدا مسئلہ دا دا اغی پشان شکل جوڑ جدا مسئلہ دا دا اغی پشان وجود جوڑ جدا مسئلہ دا دا اغوی سیدون خود استعمال ہو لیش دا اغی کیا پابندی لیش دا اغو پیغمبر بے استعمال کردی خو شکل باقا سے نجوڑے. حضور پاک فرمائی من تشبہ بے قوم فہو منہم، چاچے دا کم قوم سردان مشابہ کا آقا سے شو. رسول اللہ مبارک لدو کسان رل استازی و استازی او گیر خریلے وے حضور پاک دے مخوالا تزان دا خدو سر مشابہ کے تزان دا کافرانو سر مشابہ کے. رسول اللہ مبارک چی مکہ مکرمہ کیو نو دا مکی خلقو بسو چل کاؤ پتہ لتشتا دا مکی خلقو با پا سر کے لا ریستلا دا سر کے بے دا غکو دا سو تبیلی کی گی لا ریستلا او دا یہود دا مدینی خلقو با پا سر کے نا اغیب پا سر کے دا بل شان بیاراو لا رب استلا لا رب کی منگو باسو کنا او یہودیانو با مدینہ منورا کے نیغ ویخت اڑو لا رب پکی نیستلا نو پیغمبر اسلام مکہ مکرمہ کیو نو آغا بلار پا سر کے ناچولا سر کے لارا ولی نو مکہ مشرکانو سر پا ویختو کی یوشان والے را دی
تشبیه راځي چې مدینه تلال الته يهوديانو بیا سر نه غړاو په ګومند باندې لار به نه وستلا نو بیا الته سر کې لار وستلا ولی اوس د مکه مشرکانو سره تشبیه نشتا هغه لري دي مدینه والا سره تشبیه راځي په وختو کې دوی سره تشبیه نه کو ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار كافرانو تب نه مایل کېږي اور به مشکی نو پدې خبر لګزان پې کې باندې قمه قلبي وقفاني اغي سوي اغي بزرگ ته وي دا اغي سيزونه استعماله او دا اغي جامو پروتو جامې جدا شي دې او شي جدا شي دې دا اغي شکل بنا جوړه دا اغي پشان جامه بن استعماله دا اغي پشان وخته بن استعماله دا اغي پشان راشه درته کرته بن کې او دا اغي سيزونه خو استعمالو نشي اغي کې وسه پابندي نشتا دا وی د کتاب نه خو پیدا غشته شي اګه پابندي پتا باندې نشتا اغه سه بنه جوړه کې دا اغي کم شکل دې اگر شکل دے جوڑ کا شکل دے پیغمبر جوڑ کا لباس دے صحابو پشان جوڑ کا صحابو پرتوگ ما چولے دے لگیم والے دے خو یار صفت رسول اللہ مبارک دے پرتوگ کڑے دے کمیسی ما چولے دے او دا پاس سادرم تاو کڑے دے خو صفت دے کمیس کڑے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان شکل دا خلاصہ کہ کافر خریرا لوی خبر دا حضور پاک فرمائی وی غلکان چی د جینکو سره ځان مشابه کای وی پاغیدم دا خدای لعنتی لعنتی پی ویل دی او کبه جینکه چی دا لکان سره ځان مشابه کای وی پدیدم دا خدای لعنتی که الگ د جینکو پشان جامع چی د جینکو پشان وخت پری دی د جینکو پشان شکل جوړی د جینکو پشان ګرځې دل کای رسول الله مبارک په سوې له لعنت د بخاری حدیث دی خدای دې د خپل رحمت نه وی لري کی نو خود سره باندې کینو کافر بشر به څنګه کې او بیا چې کوم خود رسول سره دان مشابه کای د سلو پشان جامع چي د سلو پشان پیزار چي د سلو پشان رنگونو جامع چي سلو والا جامع نو دا سوې د سلو پشان ویخته وی مترجلات خدای پاک دی پدا خود لعنت نازل کی سړی به د خود شان نه کوي د خود سړو نو د کافر پشان بسنګ اوګي نو د کافر سره په جامع کې په شکل کې مشابهت ګناه ده ګناه ده حرام دی لعنت په ویل شي او د کافر او د انګریزانو سوزونه استعمالول شي اګه څه پابندی نشته نو ګور سبا کې رومبي میدان عمل ستاخ ستاخ په وجود شو چې خپل عقیده خپل اخلاق خپل اعمال خپل معاملات خپل جامع خپل ویخته خپل لباس دا به د کافر پشان دی نه کوي د چا پشان به کوي د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا هغه د صحابه پشان د تابعینو پشان او هغه نقشه چې په حدیث مبارکو کې الله پاک د الله پیغمبر موږ له خوښه کړی دا زموږ به میدان عمل شو میدان عمل څه شی دی دویم میدان عمل معاشره ده چې مونږ کوم ځای کې اوسېږو هلته به اسلام راولې څنګه دي زه به داسې ژوند تېروم چې ګاونډي ته زما نه ضرر نه وي زه به داسې ژوند تېروم دا پېژنم چې ښځې سره ښه سلوک وکم ښځه خفه نه کړم د ښځې حق به پوره کړم خدای سره مې جون دی بچو سره مې جون دی بچو سره دا بچو پلار سره جون دی دا گاونډي سره جون دا زمیدار سره جون دا زمیدار دا نیک سره جون دا همسایه سره جون دا همسایه دا نیک سره جون دا افسر دا ماتحت عملی سره جون دا ماتحت عملی دا افسر سره جون تر بورواله کې جون په گاوند کې جون دا دویم میدان عمل دی اسلام په دې کې منافس کوما پزان بم نافس کوم او پدې کې بم نافس کوم څنګه چې گاونډي ته پزما نه ضرر نه رسیږي دا اسلام بم نافس کوم کنزل ونه کوم گاونډي ته ستغه ونه يم گاونډي ته بے ځای به ټوپک ور پسې نه لالم زبکه به تینې نه سم دکان به تینې نه سم گاونډي ته خدې تبا کنزل نه کوم د پلار په کور به نه بندم دا زما اسلام دی دا به نافس کوم په خپل معاشره کې دا زما لاس دی در میدان عمل څه شی دی حکومت چې حکومت به زموږ د اسلام د اسلام په قانون فیصله کوي جج به د اسلام په قانون فیصله کوي عدالت به د اسلام په قانون فیصله کوي دینه بغیر کار نه کیږي مانا چې ازمه کوي ولا زه بس کوم قاضی ربنه
اوس دا دلته خو زه پخپله د هغه نه ځمکه نه شم اخېستی، په پخپله ورځم خو جګړه کېږي، ټوپک په یو طرف نه بل طرف د بله خلک به مړه شي، په یو یو لږ ځمکو باندې، په یو یو ګز ځمکو باندې څومره دنیا مړه شوې ده. دا ګورې زموږ اسلام دی. ډېر خلک څه وایي، مړه بس مسلمانی، هر سړی به خپله مسلمانی پېژني که نه، خپل مسلمانی پېشه او هر سړی یې پېشه. هغوی وایي دا مسلمانی صرف د مونځ ته وایي، هغوی وایي دا اسلام صرف روژې ته وایي، هغوی وایي دا اسلام صرف جومات ته وایي، جومات کې کېنه او خپل مونځ اودس کوه. نه نه نه، اسلام دغې ته هم وایي معاشره کې ښکلې ژوند تېرول چې چاته تکلیف نه، هغې ته هم وایي. او حکومتي نظام په دنیا کې د اسلام نظام په خپل ملک کې دې ته هم وایي میدان عمل. دا شیم دی تا ته به زر وایي زه خو ستا نه ښه مسلمان یم، ښه مسلمان یم، او قل هو الله احد به نه ور ز ماته. او چې ته ورته وایې دا کار ولیکه، دا زما او د خدای معامله ستا په دې کې څه دي، دا زما او د خدای معامله ستا په دې کې څه دي. نه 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 نه، بعضې سیز ستا او د خدای معامله ده، خو مال هم پکې دخل شته. که دلته یو جینۍ په دې لاره کې بربنډه ګرځي، دا به وایي زما او د خدای معامله ده، ستا او د خدای معامله ده، خو زما ډېر لوی لکان تباه کې. دا ستا او د خدای یوازې معامله نه ده. یو سړی وه، هغه سره چوکه وه الله قوله دبل پوزه پی والا، ی دبل پوزه پی والا، بس غاغ و پسراغ او دی خانو کلا سور کا او خی مضبوط دز مکه لرا او بغاو او خپی د پاس او خد خدای دی بی خو بس ما پوزه ری ما تکلا. او ته سوی وی ظالما، زاس زما، چوکا زما، اختیار زما، پوزه بچکا وکن لا زما، چوکا زما، و اختیار ما نه خدای اختیار را کړی په چوکا کې چې اړه ور اړه وه، نو ترې خپله پوزه بچ کوه کنه. او ته څه وایي، وایي لاس هم ستا، چوکه هم ستا، اختیار هم ستا، خو ستا اختیار چې زما د پوزې د سر لره ورسي دلته ختم شي بیا زما شروع کېږي. ستا اختیار چې زما د پوزې څوکې ته را نږدې شي کنه بیا څه شي، ختم شي بیا چا شروع کېږي زما. نو لاس هم زما، خپیم زما، او تا اوچتولم زما اختیار، او پزمک را بغولم زما اختیار، ځان بچکا وکنه. دا خو داسې نه کېږي، هلک به دلته ګرځي او په میدان کې به جامې وباسي، پر تک کمیس او په دې کندې په دې غاړه به چکرې لګی، او که ته ورته وایې دا بربن ولې ګرځې، زما او د خدای معامله ده. ستا په کې څه دي، زما شته چې دا مازیګر دله وام، زما شته د دنیا جینکی او ښځې په دې لاره باندې دي، هغه په فتنه کې چې ښځې به ستا ورت ته ګوري. ډېر خلک به راته دا وایي. زما رونو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول سیزونه چلولی دي. حضور پاک مبارک دا هغه ذات اقدس خو پرېده وه، هغه مونږ ته خولی دي چې اسلام به په خپل وجود څنګه نافذ کړي، اسلام جون به د معاشرې سره څنګه تیره. او درې به امراته دا خولې ده چې حکومت به د اسلام په کومه طریقه چلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله پیغمبر هم دی، بادشاه هم دی، قاضی هم دی، جرنیل هم دی، داعی هم دی، دعوت هم ورکوي، معلم هم دی، استاد هم دی، او لویا مدرسه چلی دا غی مدرسه محتمم هم دی چې موږ ورته محتمم وایو. صفه مدرسه چلی پیغمبر مبارک ته خو په مکه مکرمه کې چې د مکه کافرانو سره دا جنگ جګړه زیاتې شوې، رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره را وغوښت ابو طالب، ابو جهل هم ناست دی، عتبه هم ناست دی، شیبه هم ناست دی، دا د کافرانو چې کوم مشرانو ټول ناست دی. دی په جرګه راغلی نو ابو طالب حضور پاک مبارک ته وایي، ترې ډېره زیاته مینه وه د حضور پاک سره، دلته به د عقل کار پرس پرېږدي، ډېره زیاته مینه وه، دومره مینه وه د حضور پاک مبارک سره چې د هغې سه انتها نه وه. ولې نیکه د حضور پاک عبدالمطلب کې وفات کېده، پیغمبر مبارک خو د پلار نه یتیم پا پیدا شوی دی، وفات نه پس پیدا شوی دی، نو هغه تربیت کو چې مل کېده وي زما د دې نوسی د دې محمد ګورې سوکشتنه ابو طالب د بچو نه به زیات خیال ساتي. ابو طالب اسم په معاشره کې به خلکو قدر کو، د عزت په نظر به ورته خلکو قتل.
ابو طالب را غخت دا ټول ناستو ویروار یو خبر ده تکو دا ټول قوم در اغلی تا سر مذاکرات کی او یو جوڑا و سراو کاکا جی دوی سوی دوی وی چه کچر دی بادشای غواری من بادشای ورکو دا دی ټول عرب بچا کم که دی خز اغواری دی دی گو تکی دی پا کم قوم که کم لور بانده من ورکو یوازی داست نره چه گنی من دا دنی یریگو پا دی ورکو چه دی خکل زوان دی خشتا لکتی و خیار دی من لفخر دی چه دا من لور او دا من خور دا پا نکاح کرش که دی مال غواری کنا دا خلی ندی وی من طول دا مکی گردو نوا خلق پیسی ولا را قولنو چنده ولا کو مال ولا ورکو روارد دا دریو خبرو که یو خبر وخاکا دا قوم در آغل دی نور زم گوری بس تنگ شویم ستلی شویم ما او سپور استام از بوتا دفاع اکلا نور وار ستلی منو طاقت نلرم تا دی قوم سر جوڑا اکلا رسول الله صلی الله علیه وسلم و دلی راس غیب عجیب خبر اکلا ویدا خلا خزا دا مال دی حکومت دی اوی دویر تلا بلا موی چی مونگ دی نمانی که اخپل دین دی چلی خوزا مونگ خدایان دی نچیری خپل دی وی دی چی سوی خپل دین خپل منس کئی و خپل چی سنگ عمل کئی ادی پی شکار پی شا مونگ با پاقی پابندی نکو چی تول خپل دین چلی دا مونگ دین نینکار کئی کرد مرگری دی اغیی تم غک نکو خو صرف زمون خدایان دینه چیره دا غیبت دینه وی دا خپل دین آدمون خپل دین منی کوی اینا پاکو فرمایل خضر را کئی مال را کئی بادشای را کئی وی دا مالی پا اغازات قسمی چی دا ما ساده چا پا لاس که دا چی پا دی یو لاس که را لنور کی دی پا دا بلکس قومه کی دی چی دا اللہ ما تصویری دی چی دا دینه دا بیخت برابر انحراف نکم و دا پره ندم دا خیال دا چکنی دا ارس خذی لکوم دلی دا خیال دا چکنی دا ارس دا مال و دولت لکوم دلی دا خیال دا چکنی دا ارس دا بادشای لکوم نه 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 ما تخواللہ یو میشن را کرده وقت دا چه زیاوی ما مال شریک نشتا زیاوی مال شریک نشتا اللہ ما تا دار او دیوینی دی چه او آیا خلکو تا چه اللہ یو دی او دا اللہ نا علاوه چه سوک دا بل خدای منی اغتا مشرک وی اغتا کافر وی دا با سر عام دا خبری کو ما تخواللہ دا اعلان کرده وصدع بی ما تؤمر چه زمار طرف نا دا تکم ارر دی کولا وقت چلاوه تو صفاویم که اللہ موجود دے والا اشتا واللہ یاو دے کسو کوئی چی نشتا مقابلہ بکن زبا که صفاویم که اللہ یاو دے کسو کوئی دو دی مقابلہ بکن ما تا اللہ بیلی دی زبا ساپا که لالشی لالدی شی زبا مرشن بکی پروانشتا خدا بدخان بخاکو اکا جیت تتنگ شوی دا قومنا تاسو کدل تا تاریخو کد دیر بحیران شی رسول اللہ مبارک او جالد سترگو مبارکو نا اوخ کے لارے پا دے باندے چیزا ما یو ڈاٹ خدا ما داترو اگر چیزا دے دین جودا رے مذہب جودا و زمان جودا خدا زمان ڈاڑو او اگر ڈاڑم زمان لال ختم ش ابو لحب خو مترو خو کافر دے او پا ما پکانو غزارو نکے دغا یو ترمی دے چیزا اگر پا وجہ زب بچے مو زمان خلق خیال ساتی اگر ترم رانا لار نو سترگو مبارکو کی اوخ کیو گر تا تما دا اسلام و دا ایمان هدایت لا رخول دا پا تا نمجبورم کتا دا قوم نمجبور خیر دے تا نزد سماس گیل نشتا او دا سروان شو دا دسترگو مبارک و نوخ کرو او خوروارو لکا بچی غندے ساتلے تعال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دل تراش بچے دل تراش راش تسوی چی فتا پریدم دی خلقو تا با دی پریدم اگر چیز دا دین جودا او دا ما جین جودا چیز دی خوخی کواد دی لاس خلاس تا دی خلقو دا با دی شاہ تا والعالم در مرگ پوری وستا بی امریکا لم تسیب کا ادادتون حتی او اصد فی التراب دفینا ولقد علمت بی ان دین محمد من غیر ادیان البریت دین
ما ته پته ده چې د محمد دین په ټولو دینونو کې بهترین دین دی. او تکړه شه کولا ویلان کوه چې کولا ویلان کوه هغې پورې به د شا ته ولاړ یم چې ما ته په قبر کې بالخ کېښودی شي. بیره قسمت کی ایمان نو الله اکبر. رسول الله مبارک د مرگ په وخت کې ورته کېناست هم دا بوجهل او دا کېږي چاپېره ناست و ویر وار کاکا جی دا کلمه وایه دا کلمه غوږ کې را ته پټ وایا زه به دا خدای په نیز باقي قصې دله سموم وګورې که د ایمان نه بغیر لاړې ما زر هیڅم دېته سوله ښکلې نعمت ته موږ رلو موږ له الله راکړ اسلام غوندې نعمت موږ شا ته غورځولې دي موږ مسلمانۍ پرېښې ده او چې څوک راته د مسلمانۍ خبرې کوي موږ وایو دا ملا د خپل قبر کې سملې د خپل قبر کې سملم دا ما ته دین وښایه ما له ستا نه ښه دین راځي دا د قبر خبرې دا موږ بیلې کوو ما چې د زمیندار ته ویلي دي چې ما له ستا نه ښه زمینداري راځي همدا نه پوهېږم ما چې ته لوار ته ویلي چې ستا نه ښه چاکوان جوړول شم نه صفا هم نه پوهېږم ما چې ته ترکان ته ویلي چې ستا نه ښه دروازه جوړوم نه نشم جوړولی ما دا ما کار نه دی ستا کار دی نو ته دا ولې وایې چې ملا صاحب ستا نه ښه دین ماله راځي ته په څه پوهېږې ته راشه قرآن شریف یو آیت درته ږدم نو ما ترجمه وکړه د حضور پاک یو حدیث ته موکه ترجمه د فقر یو مسلې ته پوسته نه کوم زما له جواب راکړه څنګه وایې چې ماله ستا نه ښه دین راځي ټوله ورځ په دې فیسبوک دا خلک دي مولیانو پسې نښتی دي چېرته به عیسایي ونه ویلې چې د خپل پادري پسې لګیا دی وګورئ فیسبوکونه چېرته به د یهودیانو یو یهودي ونه ګوره چې هغه خپل ربې او خپل ملا پسې لګیایي وګورئ دا فیسبوک چېرته غیر دینه به ونه ویلې چې خپل مذهبي بشر پسې لګیې وګورئ دا ستاسو د خپل باسېوا ستاسو د دې خلکو نه د دې فیسبوکونو د دې نیټونو نه ټول ورځ په ملیا پسې خنداګانې او ملا پسې خبرې او ملا پسې خبرې. شیطان دین حق دی هغه حق نه دی هغه دینونه دا حق دین دی نو شیطان لګیا یې د حق دین مقابله کوي او چې کوم د کافرو په نقش قدم روانې د هغې په زړه کې د علماو د مدرسو د ګیرو د پټکو سپکوالی راولي. حضور پاک وته وای کاکا جی زما دې غوږ کې پټ وای تبا بیا خدای ز په زما وای ما چې الله ز په گاوې بل څوک ما گاوا کوا ور وار اوس به سبا خلق وای کدا ترې وې رېد هر وخت ګر وارو یې رېد نو ما ته پیغورو نه کید مرګ نه پسم نو کدا ملامت یو پیغور نه وکنه نو ما بس دا سترګې پیخې کړې وسته مې دا کلمه ویلې وه او هغه ابوجهل هغې شیطانانو ورته وګورې د پلار نیکه ره دین نه دی وانړه هغې کې د سا ووته نو چې ساتې وطن حضور پاک خو د پلار په ځای ته به کاکا جي هغې پورې به دله زه بخښنه غواړم چې تر څو پورې زه خدای نه یم مرې کړې بخښنه به دله غواړم. نو الله وایي انک لا تهدی من احببت تسوک جنت ته نشه بوتلی اسلام چا باندې په زور نشه پړه کې وردن نه کولې لار بخه خلکو ته راتو طریق شي وته او بیا الله پاکو فرمایل قران شریف کې آیت نازل کړ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین پیغمبر او مسلمان به مشرک لبخنه نه غواړي بس ولو کانوا اولی قربا گر چې رشتہ دار ولې نه دي ولو كانوا اولي قربى من بعد ما تبين لهم انهم اصحاب الجحيم چې وته پته ولګي چې دا دوزخ ته لاړ او کافر مړ شو نو بخنه بنا غواړي. ابراهيم عليه السلام وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعد اياه ابراهيم عليه السلام چې پلار له بخنه غوښته و ازر لا هم مشرکو وي وعده وسره کړی و چې بابا هغه پورې بدله بخنه غواړم چې خدای نه منې کړی. فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم لأواه حليم اغم چه الله منه کنو باس بی اپلال ربا خانه نغوخته مشرک یه ایمان سمره لوی نعمت ده کپلار ده دنیا بدا مل تیر شوی او چه مسلمان مرینو دعا ولا غوخته شه صدقه کولش سواب ور بخل شه نفل کولش سواب ور بخل شه
او تلاوت کولی چې ثواب ورکړ. کافر یې څه بکې په مکه مکرمه کې ناستو ما زړې ځانخانې سره هغه شکل د مکې مکرمې د جمعاتو ختم شوی دی. یو ښایسته غوندې تلاوت یې کوو د قرآن شریف نو جوانو داسې اتلسو شلو دویشتو کالو به ډېر خلک نو ما نه خلکو د مسلو تپوسونه کول یو بل چا به یې دوا وکړې نو ما به په جمع دعا وکړه بیت الله مبارک الف قرآن شریف بند کړو ما ته رانږدې شو عربي ور وتله ښکلی عربي ورتله نو ما ته وي د کوم ځای عربی کې ما زه خو د پاکستان یم وی دونو ما تم پتاو لگی دا سکار که میں زو خدا غصی دینی مدرسہ کے سے دودری ٹکی تاریبان و تخیم وی دی خلق اتانا تپوسو نا کول میں او دا دمونگ دا کلی علاقی خلق دی ما پی جنی مسلو تپوسو نا کول تاو تا دعاگانے اپنے میں بس زان تم کم او دوی تم کم بیت اللہ شریف تیر زمان بس قبلی کی خدوی ما تا کی زی دوی تکم پا شریک کونو خدا خوب دا چاو دعا بولا گئی کنا مې بچی ته د کوم ځای وي زه د انګلینډ یم زه د انګلینډ یم اصل بچی مې عربي دې څنګه زده کړې ده ویل ما ته خدای ایمان را نصیب کړی تبلیغ والا ملګري ناغلی دعوت و تبلیغ والا او بس هغوی راته دعوت راکړه د ایمان او زما زړه کې خدای ایمان واچو د خدای مسلمان کړو خبره نو زه مسلمان شوم او بیا میں التا پا دینی مدرسہ کے ماں انگلینڈ کے ویڈیر مدرسی دی التا میں دینی مدرسہ کے داخلہ واقعی اس تاو سبق زدکو ماں نو عربی میں غیق زدکڑے نو دین در استر گنوخ کے روالی شو اگا چھے ہو تو ماں پا دیڑا پروت دے ماں تاوی چھے دا ماں مور و پلار کافران ملے چھوی دے پا کفر تلی نا پلار میں کافر مرد دے او مور میں مسلمان دا غالباً خبال خوان دے کردے کدا اس خبر ہے کولا تا کڑی رمو دو شمان اس خبر ہے رہا وی جتا اس دا دعا کولا چی یا اللہ مغفر لنا ولی والدینا منگو بخی دا منگ مور پلارو بخی نو ایمان لدے تلاوت تا ناس تا مو دماستر گلنا توخ کے دارا ہوا لے چی دا ٹول مور پلار تا دعا کی زنشم کول ماو بخی خدای مسلمانان طول یادوم خمور پلاتی که لجرو رسم بس فل سٹاپ دا غده نظم افکی نشم تی ولی کافر مرده اللہ قرآن کیوی کافر لہو بخن نگوان ایر رسول خدای پا مونگ احسان کرو مونگ دان لم دعا کرو پلار لم کرو مسلمان مرده مور لم کرو مسلمان مرده خدای سوزن بی فضل دی نو کبر دا وجه نا دیر خلق بیا خدای نا مانی خدای نا انکار که دیر خلق خدای نیشتا ایو سر یو ڈاکٹر ہو اگبا وی خلق راشی او ایمال علاجو کجی ما خدای پاک جوڑ کی مچه دا جوڑ شم نو چه دا والا دارو ورکم او دارو خر جوڑ شنو بیا وی خدای جوڑ کلم علاقا چه خدای جوڑو لی مالا والی رات لی دا سپکی خبر ہے لگ چی منگ مالدار شو کرنا لگ دا موٹرگی خواندان شو لگ دا بنگلے خواندان شو بیا دا منگ نشان خطائی بیا اسلام او مسلمانی او مولا او جماعت خروس تو خبر دا قسم پا خدا دین او اسلام پوری خلق ٹوکے کئی گیری پوری خلق گیری پوری ٹوکے کئی تا دا چج دا زنینان دے ویزان کردے دے پسر باندی دا دمر الوی شیپ پلان کی شیری پسر دا پاس خواه دے بیٹکی پوری ٹوکے گئے دے اگ دو جامو تا دے گو روزان پوری جامعی ناکھ کھا گئے وعمل تا دے گو را لکا عمل میں خود خکی کہنا تو دا ما سنت دے بات پوری ولی ٹوکے گئے سو گوی دا سپیا کو لڑی لاس کی نہیں ولی دے دا سبوتر سپیا کو لڑوئے لکا سپیا کی تا اغت دانا چی اللہ پیا دی گیا غیت تا دا سوٹی دانا وے سپیا کا خود سوٹی نہ جوڑائی اے مستا مسلمانا مستا مستا سمشا گوارے او کی رونے والے قسم پا خدے کرے تو سو خلاص کی بیا دا اللہ دا دین دا اسلام پا دے رکے دا نجور تیر جن تیر کمالا و دولت نشکڑے دا دے نپکارے گی گوارے سمشا کی رونے والے خدے پاک رونے والے قسم پا خدے بچا سر با ملاقات ہم نے کہے کور با پٹناستے بیا یہ خدے دے رونے سے چالا با بارم نرو دے کور با بیا ناستے بچی با ام نرمان شرمے گی سوک با دا سر ملاوی امنا
بابا جی نے غل متیا دی پا کٹ کے بے گے بابا جی نے متیا دی روانے دی بابا جی نے بوئی روان دی بیا بدا سر سکھ ملاوئی امنا سب شید خدای پا کھولوئے ذات پہ قسم پا خدای ذات سے خلق میوری دل پر جماعت کے ناستے پا قسم دا تو ام نم در تنالم دا سے میوری دل چی خدای رانی ولی دی نی لور خدمت کردے دی نی زوی خدمت کردے دی نی انگور خدمت کردے دی نی نوسی و نوسی خدمت کردے دی اسپتال کے نرسانو تا پریخ دی تاسو پیشے و خدمت پیشے ال تا دی سوتے دا خدای دا قهر من متقابل لکو ان بطش ربک لشدید دا خدای پکر دکر دیر زیاد مضبوط تے دا یو ماشی دا خدای مقابلہ ممنشو کول چی جوڑ چی بیا خدای جوڑ کلو مالا سلالات لے چی بیا خدای جوڑو لے دا اے ڈاکترہ اے ظالمہ دا ستا اقل چی پیدا دے او تبی مریض گوری دا اقل چی در کلے دے وائے گا تاسو وائے اللہ دا کم استر گو باندے چی تا مریض گوری دا چی در کلے دے دا کم نبس چیتا پا دے گوتو گورے دا گوتو چادر کردی دے او دا کم ستا پزلکی چی کم قابلیت اللہ چولے دے او تپت پی تبا او ملیریا او دا بل بل شی گورے دا چادر کردی دے او بیا چی کم دارو تا دے مریض دمار کے دا دارو چی دا کم اسیدونو نجوڑ شوی دی اغا بوٹی و اغا مادنیات چا پیدا کردی دے او بیا چی دا گولے تا مریض دمار کے او میدی تلار چی نو دی پس تان درم پایا کودا کردی دا دا پا دی میدہ کی ازمول او دا پوینہ کی تقسیمول او دا دین آغازیاتی فضلات رنگونا دا متیاز و پلار و استل دا دا چاہ کر دے دن نخدہ لوئے نظام جو کردے دن نخدہ اللہ پیدا کردے بغیر دا بجلے دا کرنٹ نا پمپنگ کئی او ٹول وجود تاوینہ رسائی اوباسی روباسی دن نخدہ ہی نا پیدا کردے دا آغا جدا کر کئی دا خوراک کی منگو خرو حل تا خدای گردہ پیدا کردی دا دمینی نگندون ہو باسی متیاد ہوتا یو گردہ چے کار پریدی یو گردہ وایا گنا پسونا لکھ روپے با گردہ لگے یو پلپس سا ما وجود کی جی پرو دے پلپس چے ساروے سڑے لال کی ناغ پلپس تو خورینا سپوتے چے دا پلپس چے خراب شی دمائیو دوستو اس مرد خدای دے اوبا دا آغا غریب دا پردوس بیماری با امریکی تیوڑے ما تیرور پخپل او ایرور آغا دین را پسی ٹیلیفونو کر ای موران سیب دوا کوا اسپتال کی مداخل کردی میں لکا ٹھیک بشی ویدا سی ندا ویدا دا وین گروپ او بل چی دا سی سوک ایکسیڈنٹو کی حالتا امریکا کی خلق ڈونیشن کئی دا دی اندامون واتیوار کئی چی دا سی سوک ایکسیڈنٹو کی چی دا آغا دا وین گروپ او رد برابری یا وا دا غا دا پلپوس سائز او دا دا پلپوس سائز برابری نو دا لبور کئی که دا سی یو کسو چا غیق دا ارچا نلگی جم دینا خو استینا شمری دا ملی اگا خو چا کم ملش اسے ملشو خدا غیق کی گی نا دا پا جون بدی وی چی دوار کو نو که بلاد گروپ برابر نو بیا نلگی ورطا که سیز دا غو دا برابر نو بیا نلگی نو میں او بشی کارو نو مونگ چی کم اسپتال کی داخلہ کردی دا دو نیم کروڑ روپے پکے داخلہ کردے اخو لالے اگر نن ریفنڈی بل دی دا با ماتا واپس نمیلاوی گی تا نمیلاوی دا لالے دا گرد دا پلپوس دا لگولو خرچا دا اسپتال خرچا او بیا دا غی نورا چی سونا خرچی میاش میساری دو دا ٹول با دا دین علاوی نو چی وست گورو با چی تا ایکسیڈنٹ اوشی او چا عطیا ورکڑی او زما درور سر بلڈ گروپ او سیز برابری خوب ہوتا ہو لئے گئے نا نو میں انشاءاللہ میں سویم نام دستا سے بہوشی وی مونگ 102 نمبر کیو یو سل دورا نمخ کی دی اغریب وفات شو بیلتا امریکہ کی دقا سیر رو فیو پل پستے پپ کرون روپے لئے دا یو استرگا چی مونگ دا خدای را کردی دا سشی دے لکا یو استرگا ادھی قیمت شتا جا سر دیو گردی قیمت چاہ سرشتا پا دی سترگا کیاو نری رک دی قسم پا خدای کد آخرت قیمت منگ سرے ستا لبلبا چی کار پریدی شوگر شوروش دا لبلبی اغا نری نری تارون و رگون و کار پری خود زکن انن پا دنیا کے سوگدا سے پیدا کا چی اغا لبلبا واقفص فعال کی او بغیر دا دارون استا شوگر ٹکش تا دا خدای قدرت ہے اللہ و دا اللہ دا وجود نتے انکار کے دا اللہ دا قدرتون نتے انکار کے
دروس بادشاہ هغې خو خدای نه منې نو دل اعلان وکوي چې څوک الله منی ما ته دې وښایي. یو غریب سړی و تا مجلس کے پاس ادوی صاحب د جواب وکړو اعلان و بالکل اجازت دی تا تا او که اعلانه وی ته څه وایې چې څوک خدای منی نو ما ته دې وښایي وی او وی ته عقل منې وی او وی ما ته وښایه عقل وښایه وی عقل دلته دی وی کوم ځای دی وښایه. دا خو زړی دا خو عقل نه دی دا خو مازغلی دا خو عقل نه دی مازغه خو د سپي مشته عقل شته څه زړه خو د پیشو مشته عقل شته څه عقل وښایه شه به ما ته عقل منی تیم منی دنیا منی چې عقل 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 وښایه ما ته عقل وی دلته پروت دی که نه پروت خبره در وباسه ما ته وښایه په لاس کې که نه. بالکل حیران یو سړي ته خبره لږه خطرناکه ده خو زه به کوم یو سړي ته یو مولا وی خدای شته وی یو وی د خدای د وجود څه دلیل دی وی ستا دا اندام مخصوصه دا غټ اندام مخصوصه د خدای د وجود دلیل دی وی بوجیا چې ډکه یو ته لاوړې کې نو شه ته غردی کې کنه نو ستا دا بوجیا خله لاندې دا نه په مدي تړلې شوې دا نه وت جرندا شولې شوې دا بالکل بند د ساس کې امتلان دی نه وی نو خو بری نو شه ته نه څه کې کنه ستا دا بوجیا خله لاندې دا بوچه خوله دې لاندې ده نه چا په مزي تړلې ده نه ورته چا جرندا چولې ده نه چا په بوسخه دغه پلي باندې تړلې ده او شی پکې او دومره ډکه ده چې فرد بې اردګر دی بوچه دومره ډکه ده چې ارد بې اردګر دی دا خوله چا بنده کړې ده اما راته وغایه منې خدای کنه بس مخکې نور مزه ما ومنه ما خدای منلې دی مخکې منلې دنیاوی خبره دا ده چې الله هغه پښتانه وي پخوا پښتانه سم مړه سم مسلمانانو قسم په خدای موږ هم چوکه سم مسلمانان یو خو پښتنو کې به څه وي هغوی وي چې خدای پېژنې په قدرتونو به یې پېژنې دا پښتنو وي ګرمۍ نه به یې پېژنې چې دا ګرمي خو چا راوستې ده یخنۍ نه به یې پېژنې چې دا یخنۍ خو چا راوستې ده د انور نه به یې پېژنې چې د انور کې دا ګرمي چا پیدا کړې ده د کائناتو نه به یې پېژنې او د خپل وجود نه خورې یو شی خورې او په دوو لارو باندې وځي په یو لاره په یو شان وځي په بله لاره باندې